د سکم 11 میلیونه افغانیو په ارزښت د مرکز اړوند د علي خیلو د هلکانو ښوونځي ته نوې جوړه شوې ودانۍ ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. د دغه ښوونځي جوړه شوې ودانۍ نن رسما د لغمان والي ښاغلي محمد اصف نن په لاسونو د پټۍ په پرې کولو سره ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه چې پر مهال د دفتر رئیس فرید احمد مارزک، د پوهنې رئیس عبدالله حمیدي، د یاد شوي ښوونځي مسؤلینو، قومي مشرانو، ځوانانو او ګڼ شمېر نورو ګډون کړی و. د لغمان ولایت پوهنې رئیس عبدالله حمیدي د معلوماتو له مخې چې د علي خیلو د هلکانو ښوونځي لپاره په 2 پوړونو کې عصري ودانۍ جوړه شوې چې 8 تدریسي او 2 اداري خونې لري. نوموړی وایي په یادې ودانۍ ټول 10 میلیونه 915,601 افغانۍ لګښت راغلی چې د پوهنې وزارت له بودیجې څخه په 10 میاشتو کې جوړه شوې ده. د علي خیلو د هلکانو ښوونځی چې 2 منزله تعمیر لري، 8 جمع 2 صنفي تعمیر ده چې 8 تدریسي خونې دي او 2 اداري خونې دي. د یو کال په موده کې تکمیل شوې ده چې ډونر د ولایت مقام د غیر مشروطه بودیجې د انکشافي نه تمویل شو چې په 10 میاشتو کې دا تکمیل شوې ده. 10 میلیونه 9,15,601 افغانۍ په مالی لګښت راغلی ده چې د دې څخه به تقریبا 600 زده کوونکي د مسونې فضا په چاپیریال کې د زده کړه بوخت شي او هغه د مسونې چاپیریال څخه به ګټه واخلي. په ورته مهال د لغمان والي ښاغلي محمد اصف نن خوښي وښوده چې د ماموریت په دوران کې د انکشاف او خصوصا د پوهنې برخه کې له روانو چارو څخه نن دا دی یوه ودانۍ پرانیستل کیږي. نوموړي د پوهنې په ارزښت له جګړې کرکه، د ولسونو په مسؤلیت او ګڼو نورو برخو هم په تفصیل سره خبرې وکړي. نن دغه راز وویل هڅه به وکړي چې د علي خیلو ښوونځي د نورو برخو ستونزې هم د ژر حل سربیره په مرکز او ولسوالیو کې د پوهنې بهیر ته لا پاملرنه چټکه کړي. مکتب د جلکیو ان شاء الله په دې هفته کې به خلاص شي، بیا به راسو هغه به افتتاح کړو، هغه مدیر تعیین به در سره وکړو، نو بیا به یو ښایسته کتابخانه دلته هم په یو اتاق کې په یو ځای کې جوړه کړو. که تاسې اتاق راکړو نو الماریګانې به زه جوړې کړم. په همدې حال کې د یادې سیمې د خلکو په استازولۍ لایق صافي او د علي خیلو ښوونځي مدیر هم خبرې وکړي او د دغې ودانۍ په جوړېدو یې د خوښۍ سربیره د پوهنې ادارې څخه په یو شمېر نورو برخو کې هم غوښتنې وکړي. د پوهنې رئیس د معلوماتو له مخې د علي خیلو د هلکانو لیسې د نوې ودانۍ له جوړېدو سره به شاوخوا 600 زده کوونکو درسي چارې لا منظمې شي.